عمران خان ولی ایم ایف ته خط لیکي د عمران خان مخالفینو په عمران خان باندې ډیر غټ الزامات لګول چې دا ملک سره دشمنی کوي د ریاست دشمن دی غدار دی د نه وړي چې پاکستان خشي دی ولی ایم ایف ته خط لیکي چې پاکستان ته قرضه نه ورکوي خو بل طرف ته بیرستر ګوهر چې کوم دی هغه دی حواله سره مکمل تفسیر شیر کړی دی په هغه باندې د سره مکمل تفصیلا خبره کوم چې ایم ایف ته به عمران خان خط کې څه لیکي څه به ول لیکي نو عمران خان ویلي چې زه به ایم ایف ته خط لیکم او په دا خط کې به زه صرف دا لیکم چې کله هم ای ایم ایف پاکستان ته قرضه ورکوي نو چې څنګه نور شرطونه کې دینو داسې دی پکې دا شرط هم کې دي چې در روان دا کم الیکشن چې وشو د دې الیکشن د نتایجو د جانچ پړتال وشي کم داندلی چې شوی د نو د دې جانچ پړتال وشي ځکه ایمان خان وایي چې دا حکومت چې کوم اوس په ملک باندې مسلط کیږي دا په داندلی په ریګینګ باندې په ملک باندې مسلط کیږي او کله چې په یو ملک باندې داسې حکومت راشي چې هغه د عوامو نه وي خو نو هغه ملک ترقی نه کوي او چې ملک ترقی نه کوي نو بیا به د ایم ایف قرضه پاکستان څنګه ورکوي عمران خان صرف دا خبره کړې ده چې زه به صرف په خط کې دا لیکم چې دا کم قرضه تاسو ورکوئ نو چې څنګه تاسو نور شرطونه د موږ په ملک باندې کېدی نور رولز اینڈ ریګولیشن اپلای کوئ نو دا شرط پکې هم کېدی چې دا پاکستان کې کم الیکشن شوی دی د دې دا الیکشن د نتایجو جانچ پړتال دی وشي انویسټیګیشن دی پراپرلی وشي چې نو دا خبره ده د عمران خان مخالفینو په عمران خان باندې ډیر غټ الزامونه ولګول جی د ویډیو کتلو زیاته مننه وسلام.